अऊज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लेक्चर नंबर 20 की खुश आमदीद। लेक्चर नंबर 20 ने टॉपिक ज़मून सर दे LCM लीस्ट कॉमन मल्टीपल। LCM सतवेले की द L मतलब दे लीस्ट, द C मतलब दे कॉमन, द M मतलब दे मल्टीपल। लीस्ट कॉमन मल्टीपल बाद HCF पर शांति मंगा पो प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड او په ډیویژن میتود باندې معلومو. خو د ویډیو یا د لیکچر د شروع کېدو نه مخکې زه به تاسو نه یو عزیزانه درخواست وکړم که تاسو په اول ځل باندې زموږ ویډیو ګورئ زموږ چینل سبسکرایب کړئ او ورسره بیل آیکن هم پریس کړئ چې تاسو زموږ د هر نیو ویډیو نوټیفیکیشن در رسي. د دې لپاره چې تاسو ته زموږ د لیکچرز نه څه فایده در ورسي. راځئ چې خپله ویډیو شروع کړو. لیست کامن ملټیپل ویل کېږي ورکوټي یو ملټیپل ته. یو زموږ سره فیکټرز دي، یو ملټیپل دي. اول تاسو فیکټرز وپېژنئ چې فیکټرز څه ته ویل کېږي. نیکسټ به بیا ملټیپل پیژنو. فیکټرز چې کوم دی نو دې ته ویل کېږي فیکټرز. فرض کړئ زه وایم چې د 8 زما سره فیکټرز څه سره ځي. نو تاسو ته که یاد وي موږ به دا په دې میتډ باندې داسې حل کوو. 8 به مې دلته ولیکو. اول به موږ سټارټ د کن د څه نه اخیستو د 2 نه. 2 4 0 8 موږ به داسې ملټیپلیکیشن ورکو. نیکسټ به موږ بیا 4 په 2 باندې ملټیپلای کوو. 2 2 0 4 او نیکسټ به موږ بیا 2 1 0 2 او چې کوم زموږ سره دا کم منسی به دی خوا راغلی نو دا به دی 8 سوي ملټیپل زو 2 ملټیپلای بای 2 ملټیپلای بای 2 2 2 0 4 4 2 0 8 نو دا دی فیکټرز شو. ملټیپل څه ته ویل کېږي. ملټیپل زه که زه تاسو ته جنرال خبره وکړم نو دا ټیبلز دي کوم چې موږ د پرایمري سیکشن نه رارواني او زده کوو 2 1 0 2 2 2 0 4 2 3 0 6 2 4 0 8 دغسې د 20 او 10 او 15 پورې. نو دا زموږ سره ملټیپلز دي. زه د 2 ملټیپلز لیکم د 2 نو 2 1 0 2 2 2 0 4 2 3 0 6 2 4 0 8 2 5 0 10 and so on او دغسې به داسې روانې. څنګه چې موږ د 2 ټیبل به وایو هغه شی دا هم څه دي ملټیپلز دي د یو ګیون انسي یا یو ګیون ډیجټ به داسې ملټیپلز دي. که د 3 دا زه وایم نو د 3 دا به زموږ سره راځي 3 1 0 3 3 2 0 6 3 3 0 9 3 4 0 12 3 5 0 15 and so on 18 21 داسې. که د 4 دا زه وایم نو د 4 دا به راځي 4 1 0 4 4 2 0 8 4 3 0 12 4 4 0 16 4 5 0 20. نو دا زموږ سره څه دي دا ملټیپلز دي. دقه کې به موږ اوس په دې ملټیپل کې به موږ لیست کامن ملټیپل الو د 2 یا د 2 نه سیوا. لکه که دیس کې موږ وګورو په دې 2 په دې 3 او په 4 کې لیست کامن ملټیپل کم یو دی. په دې درې وانو کې چې یو شان دی راشي 2 دلته شته دلته نشته دلته نشته 4 دلته شته دلته نشته دلته شته 6 دلته شته دلته شته خو دلته نشته. دغسې 8 دلته شته دلته نشته دلته نشته 10 دلته شته دلته نشته دلته نشته. نو دا چې کله موږ داسې کنټینیو وساتو داسې لاړ شو د مخکې ځای پورې دې کې به موږ سره یو کامن ملټیپل راشي چې په دې درې وانو کې به مشترکه موجود وي. نو هغې ته به موږ لیست کامن ملټیپل د هغې نه مخکې موږ اګزامپل کوو نو په هغې باندې به ځان پوهه کړو. LCM موږ معلومو د 24 36 او 40. ځان اګزامپل ته لږ وګورئ. LCM معلومو LCM او LCM به موږ معلومو د 24 36 او 40 په کوم میتډ باندې په پرایم فیکټرایزیشن میتډ باندې د دې LCM موږ معلومو. نو پرایم فیکټرایزیشن میتډ به زه ریکال کړم موږ به داسې چلو کوو د 2 نه به موږ سټارټ واخیستو او دا به موږ ملټیپلای کوو. لکه که زه 2 له په 1 کې زه ورکم نو 2 1 0 2 او 2 2 0 4 نو 12 دونه 24 راځي پښتو کې چې وایم. بیا
2 6 0 12 راځي کنه 2 چکه 12 بیا 2 3 0 6 2 3 6 3 به پټونه کېږي نو موږ په 1 باندې دا ډیوایډ کوو 2 1 0 3 1 0 next 36 نو 36 په هم د قشان دي سٹارټ کوم د 2 نه ځکه چې دا ایون نمبر دی 2 1 0 2 2 1 0 2 د 3 نه چې 2 ماینس کوي نو 1 به پاتې شي کنه او 1 به د 6 خواله لاړ شي نو دا به 16 شي 2 8 0 16 اوس په بیا ایون نمبر دی په 2 به بیا وکړي 2 9 0 18 نو په 3 باندې کېږي په 2 باندې کېږي نو 3 3 نو او بیا به 3 1 0 3 نیکسٹ په تاسو وکړئ 40 40 په هم په دې میتھډ باندې وکړئ 2 2 0 4 2 0 0 0 0 چې کوم څه کې ځور کې صفر کوي بیا 2 1 0 2 2 0 0 0 10 بیا ایون نمبر دی بیا په 2 باندې کېږي 2 5 0 10 او 5 1 0 5 اوس په تاسو وکړئ اوس په تاسو لیست کامن ملټیپل زره د ټول راواخلئ د به ولیکم لیست کامن اول به تاسو د فیکټرز ولیکئ د 24 دا سره رااله د 24 دا رااله 2 multiply by 2 multiply by 2 multiply by 3 دغه شانتي د 36 دا سره رااله 36 دا رااله 2 multiply by 2 multiply by 3 multiply by 3 او next 40 and the 40 دا زموږ سره رااله 2 multiply by 2 multiply by 2 multiply by 5 next اوس به تاسو وکئ دې کې به تاسو پیر جوړ کئ پیرز به جوړ کئ خو مسله دا ده چې په HCF کې به منګه پیرز داسې ښکته او پورته نه بره او لاندې داسې به ما اخیسته خو په دې کې به تاسو پیرز داسې اخلئ کوم چې د یو انسي ګیون فیکټرز دي په هغې کې به تاسو پیرز جوړوئ یو په دې کې به زموږ سره دوه پیر راځي یو به پیر راځي یا به ان پیر راځي ان پیر مطلب دا دی چې هغې به جوړه نه موجود زموږ سره او پیر دې ته ویل کېږي چې د هغې به 2 انسي یا به 3 انسي د یو نه سیوا کېدی شي په دې 24 فیکټرز کې چې زه پیر جوړوم نو ګورې ورته تو د دې نه سټارټ دی که نه یو 2 دا شو دویم دا شو دریم دا شو دا یو پیر شو نیکسټ د 36 په دې کې وګورئ د 3 پیر شته ستا ذهن کې به دا کوېسچن راځي چې دا ټول هم پیر دی خو په لیست کامن ملټیپل کې دا یو فارموله ده یا دا یو زه به ورته څه ووایم د رول دی په میتھمیټکس کې دا د LCM لپاره یو رول دی چې کله ته د سیم ډیجټس زیاته دغه جوړه والي نو چې کوم لیست کم دی هغه به نه اخلي هغه به اګنور کې لکه څنګه چې زموږ سره دا کیس دی په دې کې 2 ټوز دا دي او بره موږ 3 ټوز الریډي پیډ کړي دي نو دا به ته اګنور کې دا به ته نه شاملې په دې کې نیکسټ زموږ سره 3 ټوز دا هم دي که نه نو 3 پیر موږ دلته د 2 واخیستو دلته هم واخیستو دا کوم چې 2 پیر دا به موږ اګنور کوو ځکه چې دلته سیوا پیر شته دی نو دا به پکې موږ نه شاملو او نیکسټ ان پیر چې کوم زموږ سره دا پاتې شو ان پیر 5 پاتې شو او ان پیر 2 2 پاتې شو دا خو موږ دې کې پیر جوړ کړلو اوس په تاسو څه کوئ دغه پیرز به راوالئ او دا به ټول په خپل منځ کې موږ ملټیپلای کوو اول پیر به دا والو دا 2 multiply by 2 multiply by 2 په دې ملټیپلیکیشن کې به هم تاسو دې خبر ته خیال ساتئ چې کوم پیر ته یو ځل سلیکټ کې یو ځل راواخیستل لکه دا ما ولیکله 2 multiply by 2 multiply by 2 دا ما ولیکله نو نیکسټ به دا پیر زه اګنور کوم ځکه چې الریډي ما دلته یو پیر د 3 سیم راغستی دی نو دا به څه کومه اګنور به کوم اوس به زه ولیکم د 3 پیرو multiply by 3 multiply by 3 چې کله سیم پیر تا سره که 2 پیر راشي که 3 پیر راشي خو چې په هغه کې کومه غټ پیرو سیوا پیرو هغه به اصل کې باقي چې کوم د هغې نه لور یا د هغې سیم یو شان دي هغه به نه اصل کې نو دغه میتھډ ملټیپلای کوو دلته هم د 3 ټوز پیر دی دلته هم د 3 ټوز پیر دی نو د دې دوه نه ما یو پیر درته راواخیستو دا بل مې اګنور کړله دغه شانتي دا د 3 پیر دی دا یو د سنګل دی صرف ته موږ ولیکو
بل پاتې ان پیر زموږ سره 3 دی خو د 3 مونږه پیر اغستی دی نو دا به مونږ هم څه کو اګنور به کو صرف 5 پاتې دی د 5 ان پیر دی او د دې پیر بل نشته دی نو مونږ به څه ولیکو ان پیر 5 په ولیکو دا 2 مونږ اګنور کو ځکه چې دا خو مونږ الریډي د پیر نه اګنور کړی دی اوس په تا خپل منځ کې تاسو ملټیپلای کړئ د دې نه به رزلټ راشي 360 ملټیپلیکیشن برته یاد وي په هغې باندې تاسو دا سالو کړئ نو 360 د دې LCM راغلی نیکسټ اگزامپل 8 توجه باندې ګورئ example number 8 ته وګورئ find the LCM of 25 35 and 45 LCM معلومول دي د 35 25 35 45 د دې LCM په پرایم فیکټرایزیشن باندې موږ اخلو نو زه به ولیکم 25 25 په 5 باندې کیږي ځکه چې 25 اول نمبر دی 5 5s are 25 5 1s are 5 تاسو مې ویلي 1 ته به دا رسوئ بیا 35 دی 35 په بیا اور نمبر دی په 5 باندې کیږي تاسو دا یو خبر یا د 5 باندې زه ډایرکټ ولېلم ځکه چې کله د وی ان سی په اخره کې 5 راشي 0 راشي یا 5 راشي نو دا به بیا په 5 باندې ډیویزیبل نو ځکه 5 هم ځکه چې په لاست کې 5 شته دی دلته 5 دی دلته 5 دی چې کله 0 یا 5 نو دا به تاسو 5 باندې ډایرکټ بیا ډیوایډ کوئ 5 7s are 35 7 دی اورډ نمبر دی پرایم نمبر هم لیکيږي ته نو دا 7 1s are 7 او نیکسٹ پاتې شو 45 دا به هم تاسو تاسو واخلئ د لاست 55 شته کنه په 5 وکئ 5 9s are 45 9 دی ها په دې کې یو خبره بل ده دا په 3 باندې هم ډیوایډ کیږي په 3 باندې هم ډیویزیبل دی کله تاسو دا دوه انسی خپل منځ کې جمع کړئ 4 او 5 4 او 5 خپل منځ کې جمع کړئ دینه 9 راځي نو 9 هم په 3 باندې ډیویزیبل دی نو دا په 3 باندې هم ډیوایډ کیږي په 5 باندې ما سالو کو نیکسټ تاسو دا د سیم حل کولای شئ 45 دا دوه جمع کې د انسی 9 راځي نو 9 په 3 باندې کیږي او ورته 3 1 0 3 د 4 نه 3 لري کې 1 به پاتې شي 1 برته خو لري دا 15 شي او 3 5 0 15 بیا په 3 باندې کیږي ولی او 3 5 0 15 5 او 1 خو مسکه جمع کوي 6 راځي او چې په 3 باندې ډیویزیبل ده او نیکسټ موږ سره صرف یو 5 پاتې شو نو 5 1 0 5 دا شانته وزدام کیږي 3 3 0 9 او اوس په 3 1 0 3 اوس په کامن فیکټرز راوخلئ د 25 دا سره له 5 multiply by 5 the 35 دا سره له 5 multiply by 7 او د 45 دا سره له 3 multiply by 3 multiply by 5 اوس به تاسو دی کې پیرز جوړ کړئ horizontal پیر به واخلئ خو داسې نه د هر یو نمبر لپاره به یو پیر دا شو نیکسټ 5 او 7 د دې خو پیر نه جوړیږي ځکه چې دا سنگل ډیجټ دی د 3 او د 3 پیر جوړ شو ان پیر ته 5 پاتې شو دلته 5 پاتې شو او 7 پاتې شو اوس په تاسو LCM سو کوي LCM کې په تاسو و به لیکئ دا پیر براوالی 5 multiply by 5 next دا پیر دی multiply by 3 multiply by 3 او ان پیر کې موږ 5 الریډي دا د لیکلې دی نو دا 5 په اګنور کو او 7 موږ نه د لیکلې نو دا غو ولیکو ټیک شو څه چل موږ یوم دا پیر ولیکو 5 multiply by 5 نو دا شو نیکسټ ټرم 3 multiply by 3 نو دا شو وس په ان پیر کې وګورئ چې کوم پیر نه دی جوړ شوی نو یو دا 5 دی یو دا 7 دی یو دا 5 دی نو 5 خو موږ الریډي لیکلې دي نو 5 په دویم ځل باندې نه رالی چې کوم یو ځل تا ولیکل ته په کامن ملټیپل کې نو بیا به هغه سیکنډ ټایم نه رالی چې کوم دی نه دی لیکلي هغې نه به راواخلې نو موږ پکې څه نه ولیکلې 7 هم نه ولیکلې نو 7 موږ ولیکو پوټ هم کو اوس په دې له په خپل 5 5 25 25 3 75 او دغسې چې 75 له 3 کې ضرب وکړئ بیا 7 نه ضرب وکړئ د دې نه زموږ سره انسر راځي 1575 او دا زموږ سره LCM شو د 1575 مطلب دا دی چې وختي موږ څنګه ولیکل چې زه د 25
ملټیپلز لیکم نو 25 له چې په 1 کې ضرب ورکړم نو دینه به 25 راشي، چې په 2 کې ضرب ورکړم 50 پته راشي، په 3 کې ضرب ورکړم نو 75 پته راشي، په 4 کې ضرب ورکړم 100 پته راشي، بیا چې په 5 کې ضرب ورکړم 125 پته راشي، بیا چې په 6 کې ضرب ورکړم نو 150 پته راشي، او تقسیم ان سو ان روان وي داسې. خو دا به څه ته ورسي 1575 ته چې کله دا ورسي نو دا به د دې لیست کامن راشي. دغه شانتي چې 35 زه ملټیپل داسې به روانې ده دا به هم 1575 ته ورسي، او دغه شانتي 45 دا هم داسې سو ان داسې به روانې یو داسې سټیج به راشي چې دې کې به هم 1575 راشي، او دا 1575 به په دې درې واڼو کې په اولنۍ ځل باندې کامن راشي، نو ځکه دا د دې لیست کامن ملټیپل دی. نیکسټ به موږ ایکسرسایز شروع کوو. نیکسټ به موږ ډیویژن میتھډ ان شاء الله چې په نیکسټ ویډیو کې وکړو. بس په دې باندې پریکټس کوئ، او که تاسو څه مشکل نو بیا کمنټ کې وایئ موږ ته. تھینک یو سو مچ. الله